السلام علیکم جوړ تکړه خوشاله طبیعت تکړه ټیک ټاک السلام علیکم کاکا خی اے دوبا السلام علیکم السلام علیکم جمعہ کرا ختم خبر میرا خیال ہے ما شاء الله خدای دې خیر کوي دا څنګه نو اسمه دا دې علاقه کې پښتو یو شه ما دې یو پیاله میډه کړې نو الله خوشاله کړه